دا انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ دا طریقہ کارو اذا ختم القرآن کلبے چھ دا قرآن عظیم الشان ختم اکو خپل بچی خپل کور والا خپل اہل بیت بے راجمک او دا رب ذوالجلال پا دربار کے بے پا اخلاص باندے دعا مختدا دا کونین سردار فرمائی کلچے دا رب ذوالجلال دا لارے کتاب ختم وشی نتاسو بیا پا دا موقع باندے دا رب پا دربار کے پا اخلاص باندے دعاگانے غواڑی دا دعاگانے رب ذوالجلال قبلی نمونگو تاسم پا دی بنیاد باندے راجم شویو دا ختم مونزان لم کول شو با دا سمر دوستان ملگری چی پجمونس کیو پا تراوی ہو کی ملگرو زان لرم دا ختم ہم کرو دا دعا با مونزان لکڑے وا خوند دی صحاباو چی کم طریقے کارو امغا نحج باندے و ترتیب باندے مونگ اخبر دوستان و دا محلی خلق خبر کر چی دا کونین سردار فرمائی چی پدا سے موقع باندے دعاگانی کم کی او مونگ خودیر عاجزیو دیر خطاکاریو دیر کمزوریو او بل رب تا دیر زیادی محتاجیو نو چی مونگ پا دا سے موقع کی شرکتم کو ہر زیکی چی دا سی مجلس جوڑ بھی چی دا رب ذوالجلال دا عظیم کلام دا ختمانی پروگرام وی چی مونگ پا کی خوب اخلاص سر شرکتم کو او بیا پا اخلاص باندے دا رب پا دربار کے دعاگانی غوارو رب ذوالجلال دا زمون دعاگانی قبول و منظور کی